سولی علی شوراوای د پاکستان زندان نه طالبان خوشی سوی او دوی تامر شوالی چه پراتون که با پدغ زندان که نور طالبان هم را خوشی سی د افغانستان د سولی علی شورا مشر صلاح الدین ربانی پاکستان تا خپل سفر را ورست په کابل که به خبری غونی تول چه دا خوشی سوی طالبان کولی سی د افغانستان د سولی پا پروسا که برخوا واخلی او د دوی خوشی کول به د دیگه شورا لپاره واقعزمن چاره هم بی اگر در خوشی سو بندیانو نمونه اول پریشدو ورست در زی پر معلومات ندی ورکری خوزیعت کری در چه داغ طالبان کولیسی پا هر زکی چه واری جوان کولیسی دنن پا داونه خبروانه که پراندی مسئله خبری که چه داغ طالبان لوری خوشی سوی طالبان سمره کولیسی چه در سول دالی شورا سر مرست و کولیسی او یا در سول در پروسی برخ که اغیز منتیا را منسته کری زما سره پا دی خبروانه که در هلمند ولایتی شورا یا وکیل حجی عبدالعجان را سره دی پر داغ موضوعات با خبر برسته رو کن وکیل صاحب شراغلاس ارتوائی خبروانه تا داغ طالب بندیان چه پاکستان خوشی کری دی تاسی فکر کوئی چی دادی یا واغیز من چاره و در سول در رتو با برخ که او یا در سولی پا پروسا که دی دای واغیز پری باسی سکور استاسو در بلنی څخه زه یو جهان مننه کوم چې موږ ته مو بلنه راکړله او موږ ته مو زمینه د دې مسایده کړله چې موږ باید ازاد بحث وکړو نو ستاسو څخه یو جهان مننه او ستاسو له طریقه څخه د هلمند ولایت ټولو مسؤلینو ته ورونو خوندو ته د زړه له کومې سلامونه وایم واکن چې دغه خبر میاوریدلی دی خو په دې خوشحاله څه وایم چې د افغانستان یو پنځه کسانان د پاکستان د زندانه خوشي سول او هغه به خپلو د اولادو سره ژوند وکړي او هغه اولادونه چې ورته په تمه وه نو د خپلو هغه اولادو سره به هغه اولادونه به په خوشحاله وي او افغانان به په خوشحاله وي خو د سولې په هکله زما په نظر هیڅ زه فکر نه کوم چې دا دې د سولې په پروسه کې یو بریا وي او یا دې یو پرمختګ رامنځته شي یعنې دغه کسان چې مثلا تاسې وایاست چې دوی پاکستان خوشي کړي دي او د سولې د پروسې سره مرسته نشي کولی یا د سولې پر بهیر باندې اغېز نشي شیندلی آیا دا طالبان نه دي او که څرنګه زه وایم که طالبان وي او که غیر طالبان وي چې افغانان وي زه په خوشحاله څه وایم چې غیله سوي دي د خپلو اولادو دپاره د خپلو کورنیو د خپلو فامیلو دپاره خو د سولې په پروسه کې په هیڅ صورت زما په نظر چې دوی به هیڅ پرمختګ د دوی په رایله کېدو کې پکښې رانشي علت یې څه بولې دا چې پاکستان باندې دغه تور پورې دی چې د طالبانو په تمویل او د دوی په زیږنده کې بیخي لاس ته داسې رپورټونه ورکول شوي دي چې مثلا په 1994 کال کې همدغه طالبان د پاکستان د ایسا او د دوی د پوځي چارواکو زیږنده دي دوی رامنځته کړی دي دغه نظام زه راځم د ستا خبرو ته زه راځم زه وایم چې په دې خاطر ما زما نظر هم داسې دی زه اوس دغه خبرې ته راتلم چې دوی د سولې په پروسه باندې هیڅ اغېز نشي کولی د ورونه چې رایله شوي دي په دې خاطر چې دا د طالبانو مسأله نه ده دا د پاکستان مسأله ده نو خو دغه طالبانو د پاکستان د لاس خلک یادېږي که د دوی مسله یې ګوره پاکستان زه تاسو ته موږ تاسې دا لږ مثال بیا زه تاسې ته وښیم روسان چې دلته راغله روسانو پر افغانستان باندې یرغل وکړي همدا پاکستانو چې ورموږ د مجاهدینو سره کومک و د مجاهدینو کورونه هملته او مجاهدینو مننه جندې کول چې واقعا یې زموږ سره کومک کړی دی خو هغه مجاهدین روسانو کې ماته ورکړله هغه مجاهدین واک ته ورسېدله بیا د هغه مجاهدینو په مابینځ کې دا څوک و چې بیا د هغه مجاهدینو په مابینځ کې یوه تیم سلا روپۍ ورکولې بل تیم ورکولې یوه تیم ځای ورکوئ بل تیم ورکوئ بیا د تنظیمو په نامه سره وجنګول
اوس د پاکستان تصمیم داسې دی دا پاکستان یوه د طالبانو ډله نه ده چې د طالبانو دا طالب یو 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 ډېر مقدس نوم دی دی په هر رقم اسلامي نامه باندې په هر رقم درانه نامه باندې چې وي د یو ډله پیدا کوي او د افغانان خود به خود سره جنګوي تاسې وګورئ اوس د پاکستان چې د طالبانو په نامه دا فیصله وسي جوړه وسي خلاصه وسي دا طالبانو په نامه یو ډله راولي د افغانستان د حکومت سره یې کښېنوي خو بیا بله ډله پیدا کوي د دې ویره زما سره اوسته چې اوس د پښتو د پارسي خبره رامابینځته کوي په پښتانه کې دا مشکلات جوړ کړي دي چې تنظیم د قومو قومبازۍ سمتبازۍ دا مسلې رامابینځته کوي دا خبرې کوي موږ تاسې به د ثانې شهیدانې دا پاکستان په دې هم موږ نه پرېږدي ته ګوره پاکستان به کندهار او پکتیا سره اخته کړي پښتانه به خود په خوده سره اخته کړي پاکستان به یوازې پارسي و د پښتو خبره رامابینځته کړي افغانان به سره دا پاکستان چېرې افغانستان لپاره دومره لویه بلایي دغه طالبان چې مثلا فکر هم کېږي چې طالبان رامنځته طالب البته طالبان پاکستان رامنځته کړي دي په 1994 کال کې دا یو رپورټ خپور شو خپله یوه پاکستاني ژورنالیست رسنیو ته وویل چې د پاکستان ایسي او پوځي چارواکو دغه ګوند رامنځته کړی دی که دا طالبان دا خپله د پاکستان سفیر ګوره خپله د پاکستان سفیر چې په امریکا کې و خپله د پاکستان سفیر دا وینا وکړه که داسې فکر چېرې مثلا وکړو دغه طالبان چې اوس د حکومت پر ضد باندې په مخالفت باندې بوخت دي او دوی جنګېږي که دا چېرې مثلا د سولې له پروسې سره یو ځای شي او یا د افغان حکومت سره یو ځای شي څنګه احتمال شته چې مثلا تاسې بیا وایئ چې پاکستان نور جدي رامنځته کوي دا خو به وایي چې موږ جهاد کوو او دلته کافران راغلي دي مجاهدینو وویل چې موږ جهاد کوو جهاد یې وکړئ واقعا چې جهاد یې وکړئ او ټوله اسلامي نړۍ ته نجات ورکړئ مجاهدینو دا هغه مجاهدین د پاکستان لخوا مجاهدین هم دا پاکستان ویل چې موږ یې ځای ورکوو د دوی زخمیان تداوی کوو او د دوی کورو ته ځای مجاهدینو په اړه بیا هم کېده چې د امریکا لخوا هیچا کومک نه دی یوازې د مجاهدینو سره د خدای تعالی مرسته وه د خدای تعالی نصرت ورسره وه اوس هم مثلا د طالبانو مجاهدینو څه شی درلود طالبان لوری که سړی وپوښتي هغه داسې فکر نه کوي چې مثلا موږ پاکستان یې حمایه کوي یا هم بل هېواد حمایه کوي هغه دا خبره کوي چې خپله زموږ سره هغه خلک چې زړهسوی لري زه دا فکر نه کوم چې دوی موږ هغه طالبان زموږ هغه ملایان چې دا بو د نامه څه زه وایم چې استفاده کېږي زه دا فکر نه کوم چې دا زموږ خلک دي هلته زما په نظر داسې دي چې دغه خلک دا د طالبانو په نامه دوی زموږ سره دا خلک جنګوي او یا نو دا خلک ګرسره څوک دي چې د طالبانو په نامه زموږ سره جنګوي زه وایم چې افغانان به وي خو څوک د خپل شخصي مشکلاتو په خاطر تللي دي دې ډلې ته مجبوره شوي دي څوک د اقتصاد د کمزورۍ په خاطر مجبوره شوي دي تللي دي په افغانستان کې ډېر کاله جنګونه وه افغانان بې سواده دي تر ټولو مهم سواد دی که سړی سواد ولري پوهه ولري علم ولري بیا نو هېڅکله داسې نه پېښېږي ته ګوره اوس داسې په افغانستان کې داسې پېښې تکرارېږي چې هغه نه په اسلام کې ستا نه په اصولو کې ستا نه په یوه قانون کې ستا نه په کفري نه په اسلامي قانون کې ستا بیا نو دا څنګه جهاد کېږي دا یوازې د دې لپاره خو شوی دم نه چې مثلا دا د پاکستان دا کارونه دا پاکستان دي شواهد دی د پاره سره د پاکستان سفیر د امریکا د پاکستان استازیتوب کوي په امریکا کې د پاکستان سفیر چې هغه د رئیس جمهور حیثیت لري د یو صدر اعظم حیثیت لري په هغه ملک کې ځکه چې خپل د ملک استازیتوب کوي هغه موږ ته سي وانه ورېدله هغه ونه ویله چې دغه ډلو سره پاکستان د افغانستان په ناخوالو کې د پاکستان د ایسای د پاکستان د پوځ د پاکستان د دولت د ټولو لاس ته کومک ورسره کېږي فرض مثال هغه د نه منل کېږي چې خپله د پاکستاني د نه منل کېږي زما استاد د نه منل کېږي یعنې د نړیواله ټولنه یا د اسلام بیا د چا د مني ګوره خبره دلته دا ده وکیل صاحب چې مثلا د پاکستان چارواکي هم خپله وایي داسې فکر وکړو سفیر یا رسنۍ هم وایي یا نور هم په ټوله باندې داسې یو لوی فکر کېږي چې طالبان د پاکستان له لوري حمایه کېږي او یا یې هغوی ملاتړ کوي نو بیا نړۍ او ناټو یا مثلا لویدیځ په هغوی کې امریکا
پاکستان ولې ترلاسه نه شي مثلا د طالبان یا مرامن فسوي ساسه له خوا ته دی او یا ساسه له لوري حمایت کیږي شاید چې دا جنگ په افغانستان کې ولې روان دا جنگ ولې به بل ځای شاید چې دغه ممالک لکه د اتحاد وی یوالې چې سره کړی دی یا د ناټو په نامه وایي شاید چې د دوی تر وخت دومره ملکونه تیرې چې د دومره ملکو سره وجنګېږي چا د ایران هم په دې کار کې شکیل دی د پاکستان سره جنگ د افغانستان په جګړه کې ایران هم شکیل دی او پاکستان هم شکیل دی دا چې دوی اوس د ایران سره وجنګېږي د پاکستان سره وجنګېږي هلته خپل دا سیاسي مخالفین دوی لري چې چین دی روس دی دا ټولې سیاسي مخالفین دي هغه که داسې یو څوک پیدا کړي چې دوی هر چا ته لاس ور واچوي هغه د خلکو سره همکاري کوي نو شاید چې یا د دوی تر وس تېر وي او یا د دوی شخصي ګټې وي په دې جنګ بلکې ګرانو لیدونکو تاسې دا اونۍ خپرونه له هلمند تلویزیون وګورئ د دې اونۍ په خپرونه کې مو موضوع د افغان سولې تګ دی و پاکستان ته چې د دوی د ورتګ سره سم له پاکستان زندانه نه طالب چارواکي خوشې شوي او احتمال شته چې په راتلونکو مودو کې نور طالب بندیان هم له بنده آزاد شي پر دغه موضوع په خپرونه کې خبرې کوو وکیل صاحب که مثلا یعنی ستاسو له څرګندونو داسې معلومه شوه چې د پاکستان دغه طالب بندیان چې خوشې کړي دي د سولې پر بهیر باندې اغېز نه شي پرېستلی په ټوله کې د سولې شورا چې رامنځته شوې د دغې حکومت سره یعنی د خفګان پر ځای باندې په خوشحالتیا کې یو څه مرسته کړې ده که نه یوازې د سولې شورا زما په نظر د سولې شورا هېڅ تر اوسه لاسته راوړنه نه ده د سولې شورا وایي چې نږدې څلور زره طالبان دوی سره یوځای شوي دي د سولې شورا زه مثالونه یې تاته ښیم د سولې شورا چې هغه طالبان چې دوی د بهره سره ولي او یا د پاکستانه سره ایله کوي او یا یې خوشحاله کوي چې هغه خوشحاله کوي خپله داخل په حکومت کې چې د دوی خپله سره اختلاف دی دغه ولې نه سره جوړي دا دوی پر دې توانېدلي دي چې دا یې جوړ کړي زه اوس تاته ښیم د پاکستان څو ورځې مخکې د امریکا د ریاستي جمهوري انتخابات وه دوه کاندیدان یې درلودل دواړو کاندیدانو مخامخ خبرې سره کولې او دواړو کاندیدانو چې یو کامیابه سو بل ناکامه سو مبارکي یې ورته وویله او قناعت یې وکړي چې زما سره واقعاً هم دا زما چې انتخابات وګټله د افغانستان د ته وګوره د افغانستان د دا څلور کاله تېر شول له کرزی صاحب و عبدالله عبدالله انتخابات خبره موږ کاندیدانو د امریکا ټاکنې په لس ساعتونو کې کېږي او د افغانستان ټاکنې په شپږ میاشتو زه د سولې د شورا لاسته راوړنې درته ښیم څلور کاله رئیس صاحب جمهور بادشاهي وکړل په دې څلور کاله کې نه عبدالله عبدالله ورسره جوړ سوا دی چې د ده ادارې د کرزی صاحب د ادارې په خرابېدو کې او یا په ناکامه کېدو کې هر څومره ډیپلوماټیک جوړجاړی نشته نه د ده وس ورسېږي دی هغه دغه ادارې ته او دغه نظام ته دی هغه بدنامي جوړوي دا کاندیدان چې اوس دا که مثلا دا خبره چې کېږي چې پاکستان طالبان حمایه کوي دلته ولې حکومت سره جنګوي دا خود به خود د دولتي چارواکي هم د پاکستان سره د خوا مثلا حمایه کېږي حتمي کېږي ځکه خپل د شخصي ګټو په خاطر د سولې شورا دغه قدر ونه کړله د سولې شورا دغه لاسته راوړنه نه ده درلودلې چې دا دواړه وروڼه دي یو دسترخوان پر یوه سر ناست دی بل پر بل سر ناست دی دغه یې نه کړه سره خوشحاله دا چې څلور کاله د کرزی صاحب دوره پوره شوله عبدالله عبدالله او کرزی صاحب نه شوه سره خوشحاله افغان ولسمشر په وار وار سره په خپلو بیانونو او ویناوو کې طالبانو ته د ورور خطاب کړی هغوی ته یې ویلي د سولې له پروسې سره یو ځای د ښوونځیو د سوځونې د عامه ځایونو د خرابونې او د ټولو دغه ورانیو لاس واخلي او د حکومت سره په ټاکنو کې برخه واخلي اما طالبان هم ټاکنو ته زړه نه شي کوي پر ځای خبره کوي رئیس صاحب جمهور پر ځای خبره کوي خو دې ته بیا یا پام نه وي او یا بیا پام وي تر وسه بیا تېره وي چې هغه به د خپل سر نه وي چې داسې وکړي هغه به مشران بیا په زندانو کې ناستې د هغو د نامه څه په استفاده کېږي صرف خلکو ته به تبلیغ کېږي چې داسې وکړي داسې وکړي که سړی د طالبانو خوا وپوښتي مثلا د هغوی لوری وپوښتي هغه هېڅکله دا نه وایي چې یا د پاکستان موږ حمایه کوو یا د مثلا موږ ایران حمایه کوو یا بل هېواد هغه دا خبره یوازې کوي چې مثلا موږ جهاد کوو او جهاد لپاره وتلي یو د چا ملاتړ کوو او نه کوم بل لوری موږ پردی لوری موږ حمایه کوي موږ خپل زړه دی خپله مرزامه ده چې څه مو کول منم چې داسې کسانان به وي پکښې کې منم چې داسې کسانان به وي پکښې کې خو بیا چې په هغو ولسوالیو کې چې انتقال دوره شروع شوې ده
لکه موږ تاسې په هلمند کې څو ولسوالۍ لرو چې هلته په هغې کې خارجیان هېڅ شتون نه لري. بیا په هغه ولسوالۍ کې ولې مین پوټېږي؟ بیا په هغه ولسوالۍ کې ولې ځانمرګی کېږي؟ بیا په هغه ولسوالۍ کې جنګ ولې کېږي؟ او طالبان بله خبره دا هم مثلا که چیرې وایي له ناټو یا امریکا له افغانستانه ووځي، دوی به د افغان حکومت سره سوله کوي. آیا د دغه یو تضمین کېدلی شي چې طالبان چې سوله ورسره کوي زه وایم چې دغه دا د پاکستان پالیسي ده، دا د ایران پالیسي ده، په کار اچولې ده. زه وایم چې سوله ورسره کوي که جهاد یې، خو جهاد دی هغه د پشوراب کې اډه ده، په ګرمسیل کې اډه ده، په بګرام په نورو ځایو کې اډه ده. منم چې عملې پر سوي دي، هر څه چې سوي دي جهاد دی. دا هم جهاد دی چې د هغه ولسوالیو څه چې وتلي دي دا خارجیان، دا هم جهاد چې خارجیان فعالیت نه لري چې په ښوونځي کې زه تاته دا خبره وایم چې په ولسوالیو کې د انتقال پروسه سرته رسېدلې. دلته یوازې د افغانستان عسکر دي، یوازې افغانان دي. یعنې هلته ولې جنګ شته؟ هلته ولې مین پوټېږي؟ پر واده کې ولې مین پوټېږي؟ ولسمشر حامد کرزي افغانستان کې د سولې لوی شورا دې لپاره جوړه کړه چې طالبان ته مرور وروڼه وویل، او داسې فکر یې وکړ چې هغوی د سولې سره یو ځای شي او د همدې لارې د حکومت په صفوفو کې ونډه واخلي. د طالبان لوري که وپوښتي، هغوی کې داسې یو شمېر کسان د افغان حکومت په اړه باندې داسې نظر لري چې په افغانستان کې بیخي د جمعې او د اختر لمونځ نه لري، فکر کوي چې دا هېواد د کافرانو غصب کړی دی. د سولې عالي شورا رول چې تاسې مثلا پر مخکې هم خبرې وکړې چې د پاکستان لور دغه طالبان چې خوشي شوي دي، دا هم مرسته نه ورسره کوي. بالاخره نو د دوی باندې چې دا دومره لګښتونه کېږي او پیسې پر لګول کېږي، پیسې پر خرڅېږي، او دوی وایي هم چې تقریبا 4000 طالبان له سولې سره یوځای شوي دي، بیا نو سړی په کومه سترګه ورته وګوري دوی وکاته؟ دا که دا د اسلام وي نه، یې د نور اسلامي ممالک هم شته، یوازې د اسلام په پاکستان کې نه دی. پاکستان نه دوم ورکړې چې موږ تاسې ته معلوم دی چې قانون یې څه شی دی. قانون یې انګریزی قانون دی، موټر یې پر چپاله چلیږي. هغه پېښې چې په پاکستان کې کېږي، په افغانستان کې په هېڅ صورت په هېڅ وخت کې نه دي شوي. که تاریخ سره فکر وکړو چې د پاکستان د جوړېدو ته کابو 119 کاله کېږي، موږ چې بېخي د ځمکې په کره جوړ شوی دي، او افغانستان هلېشته تر 5000 هاخوا ته کلن تاریخ لري، دا مسایل شته. بالاخره د افغان دیني عالمانو لپاره څه پکار دي چې مثلا په پاکستان کې څوک داسې فتوا ورکوي او یا داسې وایي؟ زه وایم چې افغان ملایان خبرو ته ګوره، افغانستان خو ناتوانه دی. افغانستان د چا جواب نه شي کولی. افغانستان بدبختانه چې افغانان خود به خود سره بې انتفاقه دي. سعودي عربستان شته، مصر شته، عربي ممالک شته، اسلامي مملکتونه شته، یو هم دا فتوا نه ورکوي بې له د پاکستان مذهبي مشره. یوازې د پاکستان مذهبي مشره نه، د پاکستان استخبارات، د پاکستان حکومت، د پاکستان ګوندونه، د پاکستان ټول سیاسي او مذهبي او حکومتي ډلې ټول د افغانستان د خرابۍ دپاره کار کوي. ته وګوره، یو سپورټمن و، هغه نن د یو ګوند مشر شو، هغه بیا پیسې راپورته کړې، بیا د افغانستان مخالف. دغه سړی هم د افغانستان د سپورټمن چې تاسې ورته وایئ، د افغانستان مخالف شو. دا خپله خو نه، دا د افغانستان نه بلل کېږي. که دی چیرې د افغانستان وي، بیا دی په افغانستان دغه حکومت سره دومره خلک ځکه بلل کېږي. وکیل صاحب، افغانستان په حکومت مخالفت نه چې جنګېږي، دلته اوس چې راغلي دا پنجابیان دي چې جنګېږي. ده زه وایم چې تاسې وګورئ، که دی چیرې د افغانستان وایي، زه منم درسره. ما مخکې موږ په دې بحث وکړ چې په افغانستان کې افغانانو کې داسې خلک شته، خو هغه د ځینو مشکلاتو په خاطر اوس که چیرې افغانانو ته د کار زمینه مسایه داسې تاسې تر دغه سولې تر شورا هغه ډېر یعنی اوس مثلا دغه سولې باندې ښه موفیت تمامېږي. د سولې د عالي شورا تر جوړېدو دا غوره بولي چې ځوانانو ته د کار پیدا شي، د کار زمینه ورته پیدا شي. فکر کوئ چې حکومت په صفوفو کې ځای شي د طالبانو له لورې د لاس واخلي؟ هو، د حکومت په صفوفو کې ځای شي، او خپله دوی خپل د اولاد ډوډۍ د پیدا کولو دپاره
دوی کار پیدا کی دوی ته کار د کار زمینا مسایده سی او هغه مشکلاتونه نشته ته کار نفس دا کوم داسې د پرخونو پروګرام دوی یوه نو راچول کی دا پرخ حکومت راچول کی پرته دا تور څه راچول کی زاد د نوې مچ په دولت کې به کی دولت ته څه پاک پر ولې دی دا ګرد دا په ساتونه په دولت کې دی د نړیوالې ټولنې یا د دنیا پیسې چې ټوله رالې خو لازموږ د مشرانو نسوې بس زه وایم که چېرې دغه خلکو ته د کار زمینه مسایده سي افغانانو ته نو ځوانانو ته د کار زمینه مسایده سي دا د سولې تر عالي شورا دا ډېر مفید تمامېږي د سولې دپاره د کراري دپاره د امن دپاره دا یو مسلمانان شهیدان کارونه پیدا سول مثلا د ایدمن په ورسره کې مردا باس اوس کو نو ځکه دا مثال وایي ځوانان ته کارونه پیدا سول د ویالو د پاکولو د سړکونو د جوړولو هغه ونځل د دې بیلګه موږ به درو چې دا ځوانان یې وایي هغه پاکستان دی دلته هغه پاکستان دی دلته کچیر تا ته کار پیدا شي ستا ځوانانو ته کار پیدا شي بیا دغه یو پنځه کسانان چې زه څنګه ومه خطابات سمې هغه هم راڅخه ځي هغه د دې لپاره وژله نو بیا ته دغه اسلام راته وښیې چې دغه کاریګرو مرګ بیا په کوم اسلام کې روا کېدی دا کوم اسلام وژله موږ تاسې دا یو ملایان لرو موږ تاسې دا یو علما لرو یوازې د پاکستان مذهبي مشران په پاکستان کې پرېکړه کوي دوی د لاسې افغانستان ته دوی په افغانستان بیا د هغه مذهبي مشران بیا ولی بیرته ریاست جمهوریت ته ویا د افغانستان دولت ته یا د افغانستان خلکو ته پیشنهاد کوي چې زه ستاسې په مابین کې په سوله کې ښه رول لوبولی شم پاکستان په رسمي توګه د افغانستان د حکومت نه مخالفت کړی او نه د دې ننګ کړی چې طالبان حمایه کوي ا د تر مخ چې موږ بحث پر وکړو د سولې اړې شورا پاکستان ته ورغلی و او هغوی ډاډ ورکړی په سوله کې موږ کار ورسره کوو رسمي نه سي کولی ځکه چې دنیا دا د دې ته پاکستان بیا وایي دغه څومره د مخې چې په پېښور کې په سواد کې د نجونو یوه فعاله ملاله وویشتل سو پاکستانیان وویله چې دا د افغانستان د خاورې څخه د طالب قمندان راغلی و او اوس هم هلته فعالیت کوي په نورستان کې او دا نجلۍ همهلته وویشتل او باید افغان حکومت موږ ته طالبو سوال په لاس راکړي هغوی بیا دا شکونه کوي دی خپل ځان اوس په دې سپینه یي په دې نه سپینه دلی پاکستان اوس دنیا ته معلوم سو چې د ترهګرۍ ځاله یوازې پاکستان دی که هندوستان ته ضرر رسېږي که افغانستان ته ضرر رسېږي که سعودي عربستان ته هر چاته چې رسېږي یوازې د ترهګرۍ مرکز پاکستان دی دا اوس یوازې افغانان نارې نه وایي دا اوس دنیا نارې وایي ته ګوره موږ په وخت کې چې زموږ د افغانانو سر نه خلاصېدی موږ دته د یو اسلامي او ګاونډي ورور په سترګه کتله د موږ دغه خرابوي ته راورسېدګوره هغه د ده خپل شخصي نظر دی چې دی ورور ورته وایي تاسې ګورئ اوس د هغه افغان ولسمشر حامد کرزی دا د نورو مملکتو ته لاس غځوي د هغو څه مرسته او کومک غواړي خو د پاکستان څخه هېڅ توقع نه لري او هېڅ امید نه لري څونه وعدې یې وکړلې ګیلاني یې دلته څو واره راغی څو وعدې یې وکړلې دا خارجه وزیر یې راغله له وعدې یې وکړلې دا هر څه چې یې وکړله موږ تاسې په عمل کې څه شي ولیدل هېڅ مو ونه لیدله افغان ولسمشر افغان دولت افغانان ټول چې دي ناامیده دي د دې خلکو څخه د دې په یوه لارم باور نسته نه موږ باور پکولی سو که چیرې دوی افغانانو ته اسلام ورښیي نو بیا دې دی خپل ثبوت یو پله د اسلام وکړي پاکستان دا چې زموږ افغانان د افغانانو د بې سوادۍ څخه دوی استفاده کوي د افغانانو د بې علمۍ څخه استفاده کوي واقعاً که موږ تاسې افغانان په دې پوه سو په هغه طرف کې هم زموږ ستاسې افغانان مري په دې طرف کې هم زموږ ستاسې افغانان مري دا د افسوس ځای د افغانانو دپاره دی که د ده یوازې عسکر مطلب وي چې د افغانستان عسکر دې ووژل سي نو بیا په واده کې بیا څنګه داسې یو پېښه وکړي ځان مرګ یې وکړي که د ده هدف یوازې دا وي چې ده یوازې عسکر یا بهرنیان مړ کړي نو بیا د واده پر مټر باندې څنګه مین پټال سي دا دې موږ تاسې وینو په دې ملک کې موږ تاسې دا دې ورته ګورو چې دا په عملونه ترسره کېږي خو یوازې په دې باندې زه پر نړیوالې ټولنې باندې هم شکمن یم چې نړیواله ټولنه وایي چې بله مسله د وسوکیل صاحب تېره ورځ د هلمند دولتي ادارې مرجع ولسوالۍ ته یو سفر درلود هلته یې په مرجع ولسوالیو کې خلکو ته ویلي وایي چې تاسې به کوکنار نه کړئ او که ومکړله حکومت در ماتوي او تاسې
نقدی توانم در سیره بتاسی زندان تا مرکانو منگول تسپار کیجی غی که زندان هم ستا در مادی خلقو بیاداسی ویلی رسانوی تایو ویلی که مثلا حکومت مشت علیه اکرامات که او یا در دیفا بدیل که مشت نورم رست رانه که ویلی که مش چول کشتون ویلی که بنا دارو که مشت یو غم وانخل مش چول طالبان کیجو دا خو پاکستان نورتا وید نه دا پاکستان نورتا وید دا بیر تا اغا خبر رسوله چی دا دا دوی دا اقتصاد دا کمزوری پا خاطر دوی مجبوره دی چی اخوات اولارسی کدوی تا پاکستان روڑی ورکی، کدوی تا ایران روڑی ورکی، کدوی تا هر سوک روڑی ورکی دا معلوم اسوله چی دوی دا مجبوری پا خاطر پا اغا چا پسی کیر کدوی تا دا کار دا اغا طالبان که مثلا روز را ولاشتوی دا مجبوره دی؟ زون چه دا مجبوره دی گوره زموش حقا مشاران دا طالبان و مشاران چه زهم دا مشر پسترگ ورطا گوره ما دا افغانستان دولت ولس مشرم ورطا گوره دا مشر پسترگ دا ورور خطاب ورطا کبی اغاز مجبورو ندی اغا مشت ایترام لری هر طالب هر مولا هر دا طالبان و حقا مشاران مشت قدر لری زد لری چه اغا دا افغانستان وی او مش دا اغو پا تمویو دا اغو پا هیلویو دا غوت دواوی کوي چې هغه د خدای د پاکستان د زندان څخه او د پاکستان د سیرتوب څخه راوباسي او خدای د خپل کور ته په خیر ولی خپل خدای د خپل اولادو سره یو ځای کی کله چې مثلا نشته تاسو واسو لوی فکر هم کې طالبان پاکستان حمایت کوي دا پاکستان د طالبانو مشران په زندانونو کې شو ولی دا بیا تمثیل دی نه زه وایم چې دا خپل سره خبر نه دی کوم څوک نظام چې دوی رامنځته کړی سره خبر بیا څنګه نه دي چا رامنځته کړی د طالبان نظام ویل کېږي پاکستان رامنځته کړی موږ تاسې ګورو د پاکستان چې د پاکستان د طالبانو طالبان په دغه نه پوهېږي د پاکستان چې د امریکا چې راغلی افغانستان ته روس لا لار ورنه کړل چې روس د افغانستان دښمن دی روس لار ورنه کړل بیا د پاکستان څنګه دغه طالبانو ته دا لار ورکړل چې امریکا یې ورته رایله کړه ناټو یې ورته رایله کړه طالبان په دې پوهېږي چې پاکستان نه زموږ دوست دی نه د افغانانو زه وایم چې دا خپل د سر نه دي هغه ملا برادر اخوند په دې پوهېږي چې پاکستان د دوی دښمن ملا برادر اخوند د سولې ملاتړ کوي ټینګ یې نه کوي بندي یې نه کوي ملا برادر په اړه ویل کېږي چې هغه وژل شوی دی هم خیر که وژل شوی خو هم دوی وژلی رپورټونه وایي چې په پاکستان زندان کې وژل که وژل شوی هم دوی وژلی دي دوی د افغانانو دښمنان دي دوی وژلی له خبرو داسې معلومېږي هغه کسان چې په پاکستان کې پراته وي د طالبانو مشران وي هغوی د سولې سره زغښه کوي هغه پاکستان نه سي ګروي پاکستان یې نه پرېږدي ګروي اوس تاسې ته عملا معلومه ده دا چې اوس زه وایم زه وایم چې دا زما ورور دی ملا برادر اخوند زما ورور دی د طالبانو نور مشران زما ورونه دي زه پاکستان ته وایم که ته زما سره مرسته کوې زما سره کومک کوې خو دا زما دښمنان نه دي زما ورونه دي رایله کولی نه رایله کوي که دی زما دوست دی دی زما سره همکاري کوي بل ډیره مننه وکیل صاحب کور مودان ګرانو کتونکو د نن په دا اونۍ خپرونه کې مو د افغان د سولې عالي شورا ورتاک په پاکستان کې او د هغوی له لورې د نهو طالب بندیانو د راخوشي کونې پر مسله خبرې وکړلې ستاسې له توجه هم ډیره مننه د خدای په امان.